دی او افریدین ز سپای قوم سره تعلق لارم. یو اشپار باندې درد راغلو چې درد راغلو نو ز ڈاکٹر لوارالم ڈاکٹر وی چې دای مای دې درد دای کنه بیا بل اشپا بیا را باندې راغلو خو بیا دلته یو بل ڈاکٹر و اغاز لونو ڈاکٹر و غلا وارغلم اغا چې او قاتل ملي چې زړه کې پرشتای کنه نو دې اغا و کا بندوباس یو کا نو نو بیا لاړو ما سره صحت کارډم اغلا لاړو دا پیمز اسپیټال او بیا چې کم دای وارغلو نو انجیوګرافي لاو کړلا دا پیمز والا صحت کارډ باندې او بیا یو ورځ راکړې او تا ټیم یې راکړلو او تیر نه پاس چې بیا ورغلو نو بیا یې چې کم دی ما ته سټین وخه جوړو ویل چې سټین ضرورت دی. نو دا علاج خو زموږ د غریبانو خلکو لپاره ډیر مشکل دی بهر، ځکه چې دې باندې په یو سټین باندې دوه درې لکه روپۍ لګېږي او دوه درې لکه روپۍ دا زموږ د خلکو له وسه نه کېږي. نو دا چې کم دی موږ سره حکومت ډیر تعاون وکړلو او ډیر ښه غیر سره وکړلو، ځکه چې موږ خو د علاقې خلک یو ډیر زبېدلي یو اپریشنونو والی یو چې څه زموږ سره وو هغه هر څه ختم شوي دي. نو چې دا انصاف کار نه وای نو بس زموږ بس مغه قبر زیو نو بس بل زیو خو زموږ نه وو. صحت سہولت پروگرام کے تحت اگلے 12 ماہ میں صوبے کی 100% آبادی یعنی 7 لاکھ سے زائد خاندانوں کے لیے سرکاری اور نجی شعبے کے مقرر کردہ ہسپتالوں میں ترجیحی یا ثانوی علاج یعنی ہاتھ سے ایمرجنسی یا آپریشن، بچوں کی پیدائش، دل، گردے، پھیپھڑوں کے امراض یا دائمی بیماریوں جیسے شوگر، ہیپاٹائٹس، کینسر وغیرہ کی صورت میں ہسپتال میں داخلے یا علاج کی مفت سہولیات فراہم کر رہی ہے. آپ اور آپ کے پیاروں کی خیر خواہ حکومت خیبر پختونخوا.